دا قدرمنو کتونکو د بران د الک را پری وته او دا دی مړ شو وړي دا د خپل باندې کوم بره کسان ولړ دی تاسو وینئ چې دا بران روغ ورزی دا او دا ولړ دی بالکل په غاړو غاړو ولړ دی نو وختي مو د خلکو ویل شه را تاسو دې نه خوښه دې نه منله څنګه دا څوک و یار دا څنګه چلو شو ها دا څوک و دا دا اټک کول چې کوم دی ایا کې چې وته کمی کانټینر جوړی کړی دی تاسو دا کته شه هغه چې په ره کسان ولړ دی یو کس پکې جون دلا سو ورکو اجي دا څه چلو شو دا کوم ځای را پرې وته دا کوم ځای را پرې وته اگر غرسه کوي نور دی وښ نور کسان هم گیر دی دا تاسو دې دې ټک پول چې کوم لاندې څه دا هغه دا حالت تاسو کتی شي او که د پاکستان تحریک انصاف چې کوم لانګ مارچ دی هغه کارکونان په ګڼ شمیر د خیبر پښتونخوا راغلی دی خو دا اوس وګوره دا کسان هم دې کنټینر کې گیر دی دا دا به تاسو ښکاری دا کنټینر پر دې خوا کولو باندې کوم کرن چې ودی اړم کړو دا هغه شاته دا کسان گیر شوی دی هلته کې هم دغه وینه تاسو دا کسان هم گیر دی وخت کې دا دوه کسان چې کوم دي دا نور هم گیر دی نو دا دلته کې دی وخت صورت حال دی ها ا دې کس څه پته لګي دا څوک و پاتې نه لګي جی خپل وته ها دا تاسو کتی شي دا کتون کو دا کسان اوس چې وفي چې کنټینر دی خو کړی شي او کم کرایو نه چراغلی دی چې هغه دا کنټینر دغه ځای نه اخو کی دا تاسو ګوره دا دوه کسان چې کم دی دغه ځای کې ختی دی یو په سر باندې پټکی تړلې دی سپوټې او بل کس پکې بیخي ګیر د خپې ان ختی دی بل دکې کارکونان چې کم دی ولړ دی خلک کوشش کوي چې یاره دا کسان دی ځای نه محفوظ وباسي دا دا وینه دا دا تقریبا درې کسان دي یو دا کم کس دا تاسو وینئ دا دیو دا جړی جړا په حالت کې دی یو کس ولې تسلی ورکي او بل چې کم دی هغه دوه چې کم دی هغه پټه په باندې نښتی دی هغه بالکل خوځیدی نشړق نه وای دا خلک د دوی ست تماشا کوي او څه چې کم دی دغه ځای کې کوشش کوي چې دا کسان دغه ځای نه وباسي مشکل صورت حال دی یو کس پکې جون دم د لاسه ورکو امه دغه ځای نه بره را پرې وته اپا دی غاړه باندې ولاړو او چې څنګه کنټینر له اغې د اغړه خا دیکه ورکلا دا غې نه پس دغه دیکه سره دی کنټینر دیکه سره د غالک لاندې اومدې کانو لراغې کانو تاسو وینئ او بالکل پټکی باندې دغه الک جون د لاسه ورکو دا د پاکستان تحریک انصاف لانګ مارچ دی چې د اسلام آباد په لور روان دی او دی و چې را مونږه موجوده حکومت چې کم دی د لاسپوس حکومت دا مونږ نه منو خو خبر دی هه تر اوسه دا چې دی وخت کې پکې یو کس ژوند له لاسه ورکو او تقریبا درې کسان چې کم دی دغه مشکل حالاتو کې اوس دی وخت کې گیر دی زخمیان چې ویم دی قدرمنو کتونکو د یو کس په خبر هو دا دا خو به تاسو ته په فوټو چې ښکاری دا زخمی شوی دا نو ډېر د مشکل حالاتو سره مخ دی دا اوس دا خلک وایي چې دا کسان مونږه په څه طریقه باندې محفوظه روباسو او دا صورت حال دی وخت کې مشکل شاهکاری دی دا اوس کوشش کیږي چې را د هغه کنټینر چې کوم دی لری کړی شي کرینونه راغلي دي او کرینونه به دغه ځای نه دا کنټینر خو ټیک ټاک طریقې سره وباسي نو الی به دا الکان چې کوم دی دا ځوانان دا به دغه ځای نه وځي
کتونکو دی وخت چې وسره دا کم دوه الکان تاسو وینئ دا نو دی کوشش کوي چې موږ دا الکان لو باسو خو دی پخپلا د دې پل په دې غاړه باندې ولاړ دي او امکان داسې دی چې کله ګ حالات ګډوډ شو نو چې امکیا امکان د خدای دی نه کې خو د دین را پریوتو خطره ده ځکه چې دا غاړه ده او لاندې تاسو وینئ دا بیا لاندې پل د کاڼو لاندې دا ځمکه ده په کاڼي دي په هغې باندې نو دا تاسو د دې حالت کې یو کس چې کوم دی هغه نه په محفوظ حالت کې ووته دا دی دا وینئ تاسو او دوه کسان چې کوم دی هغه تر اوسه پورې دی کې ګیر دي